السلام علیکم زیم سفیان امیر په جان آباد پیر پی کی ولاړو شاته چتا سو کته شهیدا بټای دا او بټای خودل ته پدی علاقہ کې نور هم ډیر دي خوغه د آبادی نه لګیل دي دا بټای چې کومه دا آبادی سره ډیر جوخته ده چې کوم رهایشی کورونه دي ټول تقریبا څه د 10 قدم په فاصله کې هم مطلب 10-15 قدم فاصله به هم ني او دې سره جوخ دي نو دې چې کوم د لوخړه تاسو شاله کته شهیدا د صحت لپاره هم ډیر خراب ده په دې وخت تاسو کته شي دا کوئله په دې کې سوسیږي دا رنگ تور لوخړه ده او دا رنگ چې کوم مقامی دلته خوا کې ورسري چې کوم خلک اوسيږي هغه له هم د دین ډیر زیات تکلیف دي چونکه چې دا جمی موسم دی دون وی په هوا کې د شپې او دا لوخړه چې کوم یې برنیش خته عملان دی پاتې شي ای دا وجه چې دی په د شپې په فضا کې یو وجبه غونتی بدبووی او سا اغستو کې ته مسائل وی نو چې کوم مقامی کسان دي ورسري خوا کې اوسيږي هغه له هم تکلیف ته سو پیرې مونږ ته شکایت هم وکړو او وی چې لکه مونږ دې باره کې سوکو اخوا کې را سري جنید بي ولاړ دی بټي سري بالکل تقریبا 10-15 قدم په فاصله کې بکور وی او دوی وی چې مونږ تم ته مسائل دي دنه بم ته پوس کو چې څنګه قسم مسائل دی دې بټي د وجه فیس کوي جنید بي تاسو سو وایي زه پیل ټولو کې مخکې دا ویم چې السلام علیکم زما لیدونکو او کتونکو خبره داسې ده چې یاره مونږ ته د دې نه ډېر زیات تکلیف دی تکلیف دا ده چې یو زه خپل هم بیمار یم او بل داسې ډېر به زما غونده بیماران نور هم وي چې هغې ته همدا شکایت دی دا لوګي دي دا مطلب دی کوئله ورچوي دومره خراب لوګې کوي که نه او چې کله دی ربړونه او بوټان او کچره ورچوي بیا خو د هغې نور هم ډېر زیات ګندګي وي خو بس مونږ دا غواړو چې یاره مطلب دا بټۍ د دې سهل روزي او مونږ خو نور څه کولی نه شو خو بس همدغه وایو چې یاره د دې څنګه قسم حل د دې د حل دا دی چې لکه دلته سو دي کېدی وي چې مونږ په کې څه فلټر لګولی دی نو هغه فلټر د دې حل نه دی نه جی هغه فلټر چې کوم دی هغه هېڅ مقصد هم نه دی هسې هغه حکومت له دوکه ورکوي بس هسې هغه د هغې کړی دی که نه جی لکه قانوني طور باندې بټۍ چې کوم دي نو هغه لکه آبادۍ سره جوختي نه دي پکار او خدای یو هغه یې کنه بل خبر ده زمونږ د کلی د مشرانو غلطی ده او زمونږ د ټولو غلطی ده چې مونږ ولې داسې خلکو له ځای ورکو مطلب د نورو عوامو خلکو لکه مطلب د هغوی ضروریات ته مونږ وګورو که نه هغه شان هغوی له فایده ورکړو لکه مطلب دا دی چې په بل ځای کې هم کېدی شي لکه تاسو دا نه وایي چې مطلب یا مونږ دا نه غواړو چې دا بټۍ روزګار دی خراب شي ولې دې سره به هم د ډېر غریب خلکو روزګار تړلی شي نه غواړو چې دا په بل ځای کې وي لکه دا ځمکه بدی سره په لیز وي په اجاره به وي نو دغه رنګ چې په بل ځای کې نو لکه هغه رنګ به عوام له به نقصان یو آبادۍ کې هم داسې لکه مطلب په یو به نورو خلکو له هم تکلیف وي او د دې تکلیف ته وګورئ د دې څه حل نو باسي جزاک الله.